السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما ډیرو درنو محسنینو او کتونکو خیری کې چې روغ او جوړ وي. د هم ورځو د ای کامرس درس ته ادامه ورکوو. زموږ تاسو ټاپک بی ټو بی بزنس ټو بزنس نن راځو سترانګ بی ټو بی ریلیشنشپ ته راځو. دا به زموږ تاسو د نن ورځې ټاپک وي. په تیر درس کې موږ تاسو differences between B2B and B2C باندې خبرې کړې. یا د تفاوت د B2C او د B2C and B2B تفاوت هم خبرې کړې. نن راځو strong relationship between the strong B2B relationship ته په دې باندې بحث کوو. درنو محصلینو strong B2B relationship یعنی دا معنا له ټاپک څخه معلومیږي چې د بی ټو بی ترمنځ باید یو ډول ریلیشنشپ وجود ولري بدون د بزنس ټو بزنس دا د بزنس او د بزنس ترمنځ بی ټو بی ترمنځ دغه کوم ریلیشنشپ چې دا باید د دواړو طرفونو د دواړو خواو څخه همغږي اوسیږي. او کچیرې دغه ریلیشنشپ د دواړو لخواو څخه همغږي ونه اوسیږي نسی کولای چې خپل بزنس ته په صحیح ډول باندې ادامه ورکړي. یعنی په بی ټو بی کې موږ تاسو د تعریف څخه داسې تعریف هم کړی چې ټرانزیکشن اکنامک ټرانزیکشن بیټوین بزنس ټو بزنس یا د بزنس د کاروبارونو ترمنځ کومه رابطه چې د عبارت له بی ټو بی څخه ده. په ای کامرس کې هم دا رابطه ډیره قوي ده او اوس مهال د نړۍ کې د بی ټو بی ریلیشنشپ چې دا ډیر ډومیننت ده یا غالب شوی ده او د بی ټو بی ترمنځ دغه د ای بی ټو بی ترمنځ یعنی د الکترونیک بی ټو بی ترمنځ دغه کوم رابطه چې ده یا د بزنس چې ده د بی ټو بی دا ډیر پراختیا کړې ده او اوس مهال د نړۍ په زیاتره پرمختللو هیوادونو کې دا رابطې د الکترونیک په ډول باندې وي. د بی ټو بی ترمنځ د ریلیشنشپ څخه هدف دا ده چې موږ تاسو ویلي په تعریف یا ډیفینیشن کې چې دغه ټرانزیکشن معامله د دوه بزنسونو ترمنځ ده. اوس که چیرې دغه دوه بزنسونه په صحیح ډول باندې د یو بل سره ریلیشنشپ ونه لري یا رابطه ونه لري په صحیح ډول باندې دا رابطه منیج نه کی تنظیم نه کی نو دا د دې سبب کیږي چې د یو بل غوښتنې په صحیح ډول باندې پوره نه کی او پایله یې دا کیږي چې دا بزنس نوره په دې ډول باندې ادامه نه ورکړي یا د ناکامۍ سره مخ کیږي. We considered a specific example of B2B integration where both partners are strongly interconnected. په بی ټو بی کې موږ تاسو وایو چې دا انټیګریشن ده یعنی د دوه بزنسونو ترمنځ انټیګریشن یووالی ده. دا د دوه بزنسونو ترمنځ یووالی ده چې دوی یو د بل سره ډیر سخت یو د بل سره کنیکټ دي یو د بل سره ډیر سخت کنیکټ دي او بدون له دې ارتباطه نشي کولی چې خپل ټرانزیکشن یا د بزنس مخته یوسي. The example is the cooperation of a supplier and a merchant. کله چې بی ټو بی ترځو موږ تاسو په تیرو درسونو کې د بی ټو بی په ډولونو اقسامو باندې یو څه بحث کړی ویلی مو چې بی ټو بی یا به تکمیلونکی وي یا به بی ټو بی خرڅونکی وي. د مثال په ډول مثال هم ورته ورکړی چې د چر بوټونه یو کارخانه ده چې هغه چرم ته ضرورت لري. چرم د چرم د جوړولو یو کارخانه ده چې هغه هم بزنس ده د دوی ترمنځ رابطه لري. دا بزنس پروسس هم دغه بزنس پروسس موږ ویلو. نو په دې اساس وایو چې
یو مثال دلته راخولو د چا ترمنځ د سپلایر او د مرچنټ ترمنځ رابطه ده. مرچنټ هغه څوک دی چې هغه اجناس او خدمات په سپلای په کنزیومر باندې په خرڅلاو رسوي. ولی دغه مرچنټ هم د خپل د اجناسو د تمویل لپاره سپلایر ته ضرورت لري چې څو د اجناس دته عرضه کړي. They have to work like a single and homogeneous organization. دوی باید د یو ډول د یو شان سازمان په ډول باندې فعالیتونه مخته یوسي. یعنی د دوی که چیرې همغږي په دومره قوي نه وه چې دغه د محیط څخه د باندې خلک داسې فکر وکړي چې دا یو سازمان ده. که چیرې د دوی همغږي په دومره قوي نه وه نو دوی دغه فعالیتونه چارې د بزنس په صحیح ډول باندې مخته نشي وړی. راځو ریلیشنشپ په کوم مساحو کې ریلیشنشپ دلته ورباندې بحث کوو. لومړی common strategic planning matching of merchant sales plan and suppliers production plan. یعنی د مرچنټ د سوداګر او د عرضه کوونکي ترمنځ د دوی دغه د سیلز پلان او د پروډکشن پلان دا باید یو د بل سره مشابه وي، انټر کنیکټډ وي، کامن سټریټیجیک پلان وي. یعنی د دوی پلان باید سره تړلی وي، د دوی سټریټیجیک پلان باید سره تړلی وي. Supplier gets sales data from the merchant. یعنی دغه مرچنټ څخه معلومات څوک ترلاسه کوي؟ سپلایر. نو وایو چې د بی ټو بی ترمنځ رابطه کې لومړی دا ده چې د دوی سټریټیجیک پلان به تقریبا سره مشابه وي. د یو بل دغه سټریټیجیک پلان باید یو بل تکمیلونکی وي. ځکه دغه بزنس په دې ډول باندې ده چې یو د بل دغه بزنس یو بل تکمیلونکی ده. دا چې بزنس یو بل تکمیلونکی ده نو سټریټیجیک پلان به هم باید د سپلایر سټریټیجیک پلان د merchant strategic plan تکمیلونکی پلان ووسیږي. Optionally daily sales data active is just in time delivery and just in time production to avoid warehousing and capital lockup. دویم د ډایلی ډاټا د سیلز ډاټا باید یو بل سره چې شي کې شیر کی. ځکه چې سپلایر که چیرې د ما د نن ورځې د سیلز د ډاټا څخه خبر سي نو په سبا دومره اجناس یا خدمات ما ته عرضه کوي. فرض کړئ زه یو بزنس یم، د بل بزنس سره بزنس لرم. که چیرې هغه بزنس د مال د بزنس د ورځني خرڅلاو څخه خبر سي نو په سبا به یو غومره اجناس دی به د ما لپاره آماده کوي. دا just in time delivery and just in time production. یعنی په دې معنی چې on the spot delivery او on the spot production د دوی به دا معامله په دې ډول وي چې د دوی ترمنځ به دا on the spot delivery وي. څنګه چې اجناس او خدمات ورسره کمیږي یو غومره به ورته عرضه کوي او یو غومره به ورته تولیدوي. دا د دې سبب کیږي چې له ډېر ذخیرې په ګودام کې له ډېر ذخیرې څخه ځان وژغورو، یا دغه یو بزنس له ډېر ذخیرې هلته چې مثلا د دوی ګودام ډک وي له دې څخه ځان وژغوري. دویم کله چې ګودام ډکېږي ته به پیمنټ کوې. کله چې اجناس ریسیفډ سو دغه کوم ګوډز ریسیف سو یعنی تا ته چې ګودام ته اجناس ورسېدل ته مجبورې پیمنټ وکړې سپلایر ته. نو که چیرې ته سپلایر ته پیمنټ کوې هم د ویر هاوس ډک ده او هم به د کپیټل لاکاپي. لاکاپ معنا بندوي، یعنی د تا سرمایه به بندوي. دریم common forecast update of cooperative planning department of business partner have to collaborate closely. Planning department د supplier او د merchant د پلانینګ ډپارټمنټ باید یو د بل سره ډیر همغږي اوسیږي. ځکه چې دغه پلانینګ ډپارټمنټ ده چې د یو بل تکمیلونکی وي. یعنی د سپلایر پلانینګ ډپارټمنټ
تکمیلونکی ده د مرچنټ پلانینګ ډپارټمنټ. که چیرې مرچنټ پلانینګ ډپارټمنټ پلان جوړ کی اما سپلایر ډپارټمنټ یا د عرضه کوونکي دغه څوک چې عرضه کوونکی دی هغه د پلانینګ ډپارټمنټ پلان ورسره همغږی نه وي، آیا دا امکان لري چې جسٹ ان ټایم ډیلیوري او جسٹ ان ټایم پروډکشن تر سره شي؟ نه، هیڅ امکان نه لري. نو وایو چې دوی چې دا فورکاست کوي دا هم یو د بل د پلانینګ ډپارټمنټ څخه باید خبر وي اوسي. Automatic initiation of order are generated by IT system, no human interaction necessary. موږ تاسو په چیرې آنلاین خریداري ته تاسو لاړ شئ، دوی له سافټویرونو ډاټابیسونو او انټرنیټ څخه استفاده کوي. همدغه دا چې دوی دغه آرډر همدغه سافټویرونه همدغه سیستم منیج کوي. Sometimes supplier get responsible for total logistic chain. Logistic mana the process of transportation, inbound transportation and outbound transportation. Now sometimes supplier get responsible for the total logistic chain until filling up the storage rack. نو ځینې وختونه دوی باید داسې وي دغه سپلایر او مرچنټ دسی په دې ډول باندې دغه سره همغږي اوسېږي چې زما دغه سټوریج به ته چې کې فل اپ کې، یعنی د سټوریج ته پورې به ما ته مال ته رسې. او دا د سافټویر او د آی ټي سیستم پر ذریعہ باندې کیږي چې اغل ته پکې آپشن سلیکټ کړي چې مثلا تر کوم اندازې پر خدمات ته غواړي چې انا اته تر سټوریج پورې درته ورسو او که نه. اوس د دې ګټه د بی ټو بی ګټه د سپلایر لپاره او د مرچنټ لپاره څه شی ده؟ په دې باندې خبرې کول ځکه چې دوی دواړه طرف باید ګټې ولري کنه، دواړه طرف خپل ګټې پکې ګوري. په دې بی ټو بی یا بزنس ټو بزنس ټایپ اف بزنس کې ای کامرس کې یا بی ټو بی کې ای کامرس کې هم سپلایر او هم مرچنټ خپل ګټې ګوري، د دواړو پکې ګټې وي. راځو د سپلایر یا د عرضه کوونکي ګټو ته. لومړی سپلایر ګیټس پریسایز سیل ډاټا. لومړی ګټه خو دا ده چې سپلایر چې دا که چیرې دوی همغږي سره اوسېږي نو دایلي سیلز ډاټا ورته سپلایر ته ورکي، ځکه چې د سبا لپاره همدومره اجناس دوی ورته وړاندې کړي. نو وایو چې سپلایر ګیټس پریسایز سیلز ډاټا. Data is the most important. We say that موږ دا وایو چې څلور ډوله ریسورسز موږ لرو چې د غلو جملې څخه انفارمیشنل ریسورسز موږ لرو، انفارمیشن ریسورسز. نو وایو چې سپلایر د سیلز ډاټا ترلاسه کوي. دا کله چې سیلز ډاټا ترلاسه کوي د دې ډاټا په مطابق دی اجناس تولیدوي. دویم improved production management. کله چې دغه ډاټا ترلاسه سي هم د دې ډاټا مطابق چې شي کیږي پروډکشن منیجمنت کوي. یعنی کله چې ډاټا ترلاسه سو او د ډاټا مطابق پروډکشن تر سره سي نو وایي چې improved production management، یعنی د پروډکشن منیجمنت په صحیح ډول باندې سوی ده. دریم improved marketing in advertisement, reduction or even avoidance of return shipment. ځینې وختونه داسې وي چې د مثال په ډول باندې که چیرې تاسې یو مثال د بی ټو سی درکومه، که چیرې تاسې د امازون څخه یو جنس واخلئ او د تاسې خوښې نه و، تاسې کولی شئ دا جنس ریټرن کوئ. دا په هغه وخت کې کېږي چې کله ته د جنس په اړه باندې معلومات ونه لرې. خو که چیرې په بی ټو بی کې سپلایر او مرچنټ د دوی یو د بل سره ډیر همغږي اوسېږي، انټر کنیکټډ وي دي او باید انټر کنیکټډ وي او دوی ښه کوپریشن او کولابریشن ولري د یو د بل سره،
دا د دې سبب کیږي چې دغه جنس چې تا وپلوره د دې ریټرن بیرته ډیر کم وي تاسې به په اکاونټینګ کې لوستلی وي چې مثلا دومره جنس بیرته ریټرن شو هغه د دې لپاره ده چې دوی د یو بل سره همغږي صحیح نه لري که چیرې همغږي ولري همدغه مشکل د کمېدو او یا د له منځه تلو سبب کیږي اوس راځو د مرچنټ یا سوداګر لپاره څه ګټې دي د بزنس د بي ټو بي ای کامرس ګټې د سوداګر لپاره څه دي ریډکشن اف ویر هاوس کاست که چیرې ډایلی سیلز انفارمیشن تو ورته ورنه کې دا د دې سبب کیږي چې تا ګودام یا به کم راځي یا به زیات راځي یا به چی شي وي ریډکشن اف ویر هاوس کا یا به داسې وي چې ویر هاوس کې به د مال زیات وي یا به د مال کم وي اوس که چیرې ډایلی سیلز ډاټا ورته ورکې نو ویر هاوس ته ضرورت نشته کله چې ضرورت نشته نو په ویر هاوس کاست کې کموالی راځي دوم saving of personal cost rack management done by the supplier or specific service firms paid by the supplier rack management dana provide services no zini masalan the cv che de دغه راک منیجمنت دغه د ټوله پروسه د لوجستیک منیجمنت راک منیجمنت مین لوجستیک منیجمنت دا د چا په ذریعہ باندې کیږي سپلایر دغه څوک چې عرضه کوي هغه مخکې یو مثال درکړ چې تر ګودام مال درته ورسو یا که تر ګودام مال درته ونه رسي که چیرې تر ګودام رسي دا د سي چې دغه خدمات د چا پر غاړه باندې دي سپلایر مرچنټ له دې مشکل نه خلاص ده د ګټه د مرچنټ لپاره دریم transfer of logistic risk to the supplier دریم دا چې logistic هم د ځان سره یو ډول ریسک لري logistic موږ تاسو وایو چې transportation of goods and services transportation of goods inbounded transportation او outbounded transportation اوس دا transportation هم یا logistic هم یو ډول ریسک لري که چیرې دا ریسک د logistic دی سپلایر په غاړه باندې وي نو مرچنټ لدی ریسک څخه ځان وژغوره دا د مرچنټ لپاره ګټه ده اډوانټیجز ده دریم ریډکشن اور ایون اوایډنس اف out of stock situation ځینې وختونه مخکې مثال درته درک چې یا به د ویر هاوس چې شوي فول اف ګوډز به وي او یا به چې شوي یا به ریډکشن یا out of stock به وي out of stock به وي اوس ریډکشن or even avoidance of out of stock situation که چیرې د دوی د بي ټو بي ترمنځ رابطه همغږي ډیره دقیق صحیح وي دا ریلیشنشپ یې ډیر قوي وي نو دوی به out of stock situation څخه همیشه چی شي وي خلاص وي ځینې وختونه که ته ارډر ورکوې دوی درته وایي ساري وي آر out of stock که چیرې تاسو آنلاین کوم شی اخلئ یو جنس اخلئ که د دوی سره په ګودام کې نه وي بیا درته لیکي ساري out of stock یا یې هغه جنس ته لیکلي خپله د جنس ته لیکلي out of stock نو که چیرې د دوی ترمنځ رابطه قوي وي دغه out of stock خالیګاه به له منځه تللې وي ځکه ډایلي معلومات به یو بل سره شریک وي renting of storage space to the supplier business model of the merchant change merchant earn money with letting of rack space not longer with sales activities merchant تنه د sales activity مختوړي نور ټول دندې چاته ور په غاړه کیږي سپلایر ته په بي ټو بي کې د سی وی چې دغه نور چارې راک منیجمنت د چا په غاړه باندې وي د سپلایر نو دلته وایي چې رینټینګ اف سټوریج د سپلایر دریمه څلورمه ګټه دا ده پنځمه اډوانټیج دا ده پنځم اډوانټیج د مرچنټ لپاره دا ده که چیرې دی سټوریج لري دا سپلایر ته په رینټ باندې ورکوی شي په کرایه ورته ورکوی شي
دا advantages for merchant and supplier. Consequences for IT organization. Consequences for IT organization. درنو محصلینو موږ تاسو په تیرو درسونو کې په اډوانټیجز باندې خبرې وکړې یو باندې بحث وکړو. اوس راځو فائنل دا د چې consequences for IT organization څه شي دي یا نتیجې د IT organization لپاره شي. اول intensified exchange of data. Too much data. Exchange of too much data. Exchange of too much data. یعنی ډیره زیات معلومات په دې کې چې کیږي یو بل سره کیږي exchange کیږي. یو د بل سره د معلوماتو تبادله دا قوي وي. دا د IT organization لپاره دا نتیجه ده. دویم share access to the products master data. دویمه خبره share access to the product master data. دغه IT organization باید د ډول باندې وي چې د دواړو production data master data یو بل ته باید لاسرسی ولري. integrated logistic management. د IT organization لپاره دا ده چې دوی د IT سازمان باید د مرچنټ او د سپلایر دغه انټیګریټډ لوجستیک منیجمنت دوی په غاړه باندې وي. یعنی دا معنا چې دوی دغه IT اورګنایزیشن چې دا د دنیا فرض کې کته چیرې د تنا د لوجستیک د سپلایر لوجستیک په غاړه وای یو څه به اسانه اولی دلته د سپلایر او د مرچنټ لوجستیک منیجمنت به چې دا انټیګریټډ لوجستیک منیجمنت د IT اورګنایزیشن لخوا تر سره کیږي. ترنو محصلینو دا د نن ورځې درس تر راتلونکي پورې په خدای سپارم. یا الله پامان.